سميجي ورا وی ته وای چرای شي کړه نزدیک نه قسم کوم لوري لوري ولې مستو شیا شهداب غوي ولا تيم دير خبيتي دير خجيمي وكو دا زه وختي دا باندې ما دا دا خورم خیر سره دا وړه شاته دا وړه شاته دا وړه شاته دا وړه لیک ترتیب کیږي کنه دا کسان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى صدق الله العظيم. من د راتلونکو میلمنو د مشرانو کشرانو او د تماشا ډېره مننه کوو چې ډېر ښه پروګرام او د پنل دغه وکړه باقاعده پروګرام شروع کول دپاره زه ملک مصطفی ته خواست کوم چې را شي زموږ مشر چې موږ ته یو څو د موقع مناسبت سره یو څو خبرې وکړي. یو جهان مدنه او به خاص کر د دې ټورنمنت ارګنایزان چې دا ټورنمنت منعقد کړو د اویتا مبارکباد ورکوم او د دې خبرې سپیشل داد ورکوم چې ډېر ښایستا ایونت دغه کو چې څه بدنه دي پکې رانه لا جنگ جګړه او نشولا او ډېر په امن او په دغه طریقې سره دا ټورنمنت اختتام پذیر کړو. باقي شرانو دغه شانتي بلوبو میدانونه چې کوم دي دغه شانتي آباد ساتي لکه چې یو دغه دی چې کوم د قوم د میدانونه آباد دي د هغوی هسپتالونه به میراث نو دا یو ډېر ښه دغه دی دغه شان ټورنمنټونه د کرکټ شو د والیبال شو نور داسې دغه دا منعقد کوو انشاءالله موږ به هم ځای په ځای ستاسو او دلنزي کوو چې څه زموږ ضرورت دي څه دغه هغه به سره انشاءالله کوو راځو به دا حاضر به یو دته او به خاص کر زه د دې چې کوم ټورنمنټ وینر ټیم دی هغوی ته مبارکي ورکوم چې په داسې یو موقع باندې دوی مطلب چې خپل دغه وښود او دا ټورنمنټ خپله نامه کړو د شهزاد ګڼې ټیم ته مبارکي ورکوم. بیا چې کوم رنر اپ راغی نو دا دې نه وایي چې یاره زه ګنې ما پیل ودله نه دا د هغه یو ګټه ده په دې دومره غټ ټورنمنټ کې او بیا فاینل ته راوتل داسې معمولي خبره نه ده او فاینل ته راورسېدل دویم نمبر راغلل نو زه هغوی هم د مبارکباد مستحق ګڼم مبارکي ورکوم او چې چېرته هم تاسو دغه شان اکټیویټي دي د تاسو کړو د لوګو کړو دغه باره کې بالکل موږ ته د مخکې نه دغه کول موږ د سوال مدد به هم کوو او چې کوم نن سبا تاسو ته پته چې کوم دا عادت په وطن باندې راغلی دی دا د ایکو په شکل کې نو د دغې نه د بچ کېدو دپاره هم دا یو ډېر ښه دغه دی چې هم دغه لوبو دغه ته توجه ورکوئ خپلې لوبې کوئ او دغه شان د ټورنمنټونه منعقد کوئ خو په امن او په دغه طریقې سره جنګ جګړې پکې مه کوئ ځکه چې دا یو انټرټینمنټ دی دا د جنګ جګړو دغه دپاره نه په په دغه شان صحیح طریقې سره دغه کوئ انشاءالله موږ به ستاسو هر قسمه مدد کوو دغه به کوو.
بیا وینر تا رن رپ تا او انده تمیت چې چا د ټورنمنت مو نقد کړو کی ته مبارکي وایم مهرباني بیسټ امپایر لپاره دا ایونت موږ سره کامیابولو کې ډېر ښه کردار ادا کړی دی او کوم د منیجمنټو هغه هم ډېر په ښکلي طریقې سره ادا کړی دی. هغې لپاره زه شاکر ملنګ او محب خاص کوم چې راشي یو ښکلی ایوارډ واخلو. نیکسٹ ایوارڈ د کیمرہ مین لپاره دی. زمنګ دا ټول ایونت دا میډیا او پټین باندې شو کول باندې موږ سره ډېر مدد کړې مرسته کړې دا دې لپاره زه کیمرہ مین رحیم الله تفاس کوم چې راشي او خپل ایوارډ نیکسٹ ایوارڈ موږ سره دی ارګنایزر لپاره چې دا دومره ښکلی ماحول دا د چا په دغه موږ ته مهیا شوی دی. ارګنایزر وسیم خان دفاظ کوم چې راشي حسم دپاره اسپیشل وای وای کنه دی فائنل رنر اپ ټیم تفاوض کوم نمبر نمبر دی راشي او خپل تعبیر ملک سے دلاس نہ وا لار ور کے لار ور دلاس رنر ټیم یو یو رانا سیٹ سے سیٹ سے ورسے رنا سیٹ تو ور ور سیٹ تے سیٹ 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 راشي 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 شروع تو مرشو عمر سے شو عمر عمر تو مرشو کسان شو لاسو نو وای بنګ دا وینر ټیم شهزاد ګړې ډېر شکریا دا کوم چې ډېر لږ دي نه موږ لرا نو بنګ دا ټورنمنت او بنګ دا ایونت کامیاب او خبر پوری سات کې وانه دا وینر ټیم ډېر شکریا دا سنو لو هي لګا سپورٹر آف دس تماشائی مشا خان تفاس کو چراشی
صفايوال تمام ولكن خان احمد.